نو تقریبا نیم سات کمنټری مې کړی دا نشراتو بٹن بند و کله چې مرکی ته کینستو بیا په دې وخت کې مارکیټر راوخسته د چې د ریکارډر داسې وکړ ویلی ورور کوچنی ماشومان را تر غاړي دي بندي خو دې خو کوي چې ته خفه نشي نه زه خو لکه ګیلا درته وایم داسې چې ډیر نرم زړه لرم نه زما زړه په دغه شیانو خو بیخي نه خفه کیږي لږه اوږده وه دا خاطره خو خدای وکړي چې لنډه کې سره تا سلامونه د ازمن راډیو ګرانو اوریدونکو هغه څوک چې موږ پر فیسبوک پاڼه باندې څاري تاسو ته هم ځانګړي سلامونه او د ازمن دریمې کلیزې په مناسبت تاسو ټولو ته خاصه مبارکي وړاندې کوم. دا اوس د ازمن راډیو د تخنیک په خونه کې ما واغلته تاسو راسره ګوري هغه بیا زموږ ملګري مصروف دي ژوندۍ خپرونه روانه ده د ازمون راډیو د کلیزې په مناسبت له دوی سره به خبرې اترې کوم خو مخکې لدې چې دوی ته ورشم پایلې د ازمون میډیا ګروپ له رئیس کوم له ده سره به د مبارکۍ لنډې خبرې اترې ولرو دې تر څنګ د ازمون راډیو په نوو پلانونو به ورسره خبرې اترې ولرو دې تر څنګ که همکارانو سره خبرې اترې کوم فقط به د دوی سره روغبړ کوم او د ازمون په راډیو کې به د دوی هغه جالبې خاطرې اورو ملتیا مو وکړې. نو دفتر ته داخلیږم رئیس صاحب له خیره شته دی په دفتر کې رئیس صاحب سړی مشه ډېره مننه ان صاحب ژوندی اوسئ د کلیزې مبارکي تاسو ته د مبارکي د ازمون راډیو درې کلن مزل او تر څنګ یې د ازمون راډیو شبکې ټولو درنو اوریدونکو ته او تر څنګ یې د ازمون ادارې ټولو درنو همکارانو ته د ازمون درې کلن مزل کور ودان مبارکي ورته وړاندې کی به نو په قراره به لږ د خبرې اترې وکړو. نو درنو لیدونکو او زموږ اوریدونکو د ازمن میډیا ګروپ رئیس ښاغلی شریف الله سروري زما تر څنګ دی پایل ما وړاندې وویل چې پایل له رئیس صاحب سره کوو د خپرونې. نو رئیس صاحب نن د ازمن دریمه کلیزه له نن شاوخوا درې کاله وړاندې ازمن په جنوب ختیځ زون خوست کې په فعالیت باندې پایل وکړ له هغه وروسته دا ده چې نشرات پکتیا ته پکتیکا میدان وردګ او غزنی ته ورسېدل د یو بل کال د ښه پایل لپاره نن ملګری په دفتر کې راټول دي او دغه کلیزه نمانځي. تیر کلونو باندې کلنډې خبرې راته وکړې د ازمن فعالیتونه څنګه ارزوئ؟ ډیره مننه ان صاحب تاسو ته او د ازمن راډیو شبکې ټولو درنو اوریدونکو ته د ازمن راډیو د تیر درې کلن مزل ځانګړې مبارکي وړاندې کوم. د ازمون راډیو شبکې له رامنځته کېدو وروسته کله چې موږ په 2019 کال کې خپل رسمي نشرات په خوست ولایت کې پیل کړل د رسمي نشراتو د پیل سره سم د ازمون راډیو د معیار له مخې نه موږ ټول کاري سټاپ پر پالیسي داسې وایي چې ټول باید همکاران مو د ځنګړې پالیسۍ له مخې نه هغه په تجربه ملګري چې مسلکي په دې فیلډ کې تر ډېره حده کار کړی وي هغه مو راوستل. هغه د ملګرو برکت و چې نن ازمون هسکتوب ته ورسېده او ازمون د ملګرو په برکت سره د خوست سربیره پکتیا پکتیکا غزنی او میدان وردګو ولایتونو کې نشرات لري. د ازمون راډیو شبکې په تیر درې کلن مزل کې د ازمون راډیو د همکارانو براز رول درلود د دوی هغه ستړی او خوارۍ هلې ځلې وې چې ازمون نن د جنوب ختیځ زون په سطحه د یوې غوره رسنۍ نوم خپل کړی دی. کله چې د یوې ادارې تر شا مسلکي ملګري وجود ولري حتما هغه اداره هستوب ته رسیږي او یوې داسې پوړۍ ته رسیږي چې هغه پوړۍ لوړو پوړۍ ته رسیږي چې په دې د ازمون په هستوب کې د ازمون راډیو د ټولو درنو ملګرو براز رول و چې ازمون نن دغه پړاو ته رسېدلې ده. او د ازمون راډیو د څلورم کال لپاره چې نن ورځ زموږ درې کلن مزل پوره شو څلورم کال ته مو مټې نغښتې دي دغې لپاره موږ ځانګړی پلان لرو چې هغې پلان مخ نه نن موږ برنامو کې یادونه وکړه دا چې اوس په هیواد کې د نجونو ښوونځي تړلې دي نو په همدې هدف باندې هغه سیمو ته چې هلته زموږ اکثریت خویندې او وروڼه د زده کړو نه بې برخې دي د هغې لپاره موږ ځانګړی پلان لرو چې هغه راډیو ښوونځی ده چې د ازمون د څلورم کال له پیل سره سم به پیل شي او هغه منطقو ته چې هلته زموږ خویندې وروڼه له درس نه
علم برخ نه محروم دي، هغه به ان شاء الله تکمیل شي. نو غوښتل مو چې ډېرې زیاتې خبرې وکړو او د راتلونکو کالونو دا راډیو ښوونځي په اړه تاسو معلومات ور وړاندې کړل. دې تر څنګ په نورو برخو کې کوم داسې خاص پلانونه شته دي د اوریدونکو لپاره؟ دا چې موږ مخکې یادونه کړې وه په تیر کې چې ازمون راډیو شبکې پلان لري چې د خو سربیره چې په غزني کې موږ نشرات درلودل یوه بل څلورم ولایت ته خپل نشرات وګرځوي، هغه ژمنه موږ پوره کړه او تقریبا دوه میاشتې کېږي چې ازمون راډیو شبکې د ننګونې پټاټوبي فکتیا ولایت کې خپل رسمي نشرات فعال کړي دي او هلته خپله ځانګړې فریکوینسي لري 94.5 پی ایم، او د هغې له مخې نه موږ هلته اوس د څلورم ولایت په صفت باندې پکتیا کې نشرات فعال کړي دي. ډېره مننه سروري صاحب، دا مخامخ زما کیمرامین دی، د دې نه څومره خوشحاله او زما نه څومره خوشحاله یې په دې کې بزه توپیر ونه شم کړای، نه یادوم چې مخامخ خونه دي کنه، په دې کې بزه توپیر ونه شم کړای ځکه چې د ادارې لپاره خاص تن ټول ملګرو خلیزلې کړي دي، اګه که تاسو یاست یا اقرار صاحب دی او نور ملګری، نګه تاسو د ملګرو خلیزلو برکت او چازمون درې کلن بریالی مزل تر سره کړو، او تاسو د مخامخ نه وای سره د ټول ملګرو واقعا د زمون لپاره هغه څه چې لازم و زموږ د ادارې توقع و دغې نه ملوړ ډېر څه کړي دي. ډېره مننه سروري صاحب، کور مو ودان، مننه، ژوندي اوسئ سر فراز. نو د لپاره چې نور همکارانو سره هم لنډې خبرې اترې ولرو، راځي مالتیا وکړي نور همکارانو سره به لنډې خبرې اترې کوو، یوازې به دوی در پیژنو او په ازمون کې به د دوی جالبه خاطره تاسو ته درسو، مالتیا وکړي. د ازمن رئیس سره مخابره اترې وکړلې، دلته به وګورو چې نور همکاران دي. مخامخ د نشراتو مسؤل مدیر دی، تر څنګ زموږ بل همکار عابر صاحب دلته دی. داسې ښایسته سندرې پلې کړې، نه پوهېږم چې سندرې غږوي، سړی مشي. ډېره مننه ان صاحب، سلام، خوشحاله اوسئ او په خیر راغلی. داسې ناڅاپي مره پېښه وکړه، نو داسې اتاق په اتاق ګرځېدلو لږ چندم راټول ښه چندم ټولول څه دپاره، چیم جوړول، سړک هم جوړاو، ښه واده ده. هغه خو ما غوښتنه نه ده کړې، نو ته ولې ته غوښتنه مه کړه په موږ باندې، د هغه ته لږ چند تا ته مصرف کړو، ښه ما نه بیا چنده پکې غواړې. نو زه خیر دینه به تیر شو، د ازمن دریمه کلیزه د تاسو ته د مبارکې چې د نشراتو مسؤل مدیرې وړاندې مور لری صاحب سره خبرې اترې وکولې، او بیا د ټولو لیدونکو اوریدونکو ته مبارکې. ډیره زیاته مننه ان صاحب، خوشحاله اوسئ، تاسو زه مبارکي وایم ټولو لیدونکو ته او اوریدونکو سره. خو لا وختیم دا د ازمون د دریمې کلیزې مبارکي وکړه. نو ما وړاندې وویل چې هغه د راډیو په نشراتو باندې لنډ له سروري صاحب سره تم شو، فقط به پایله دې کې و چې داسې جالبه خاطره راته وایي چې هغه د ټول اوریدونکو او لیدونکو لپاره ډیره جالبه. جالبې خاطرې بیخي ډیرې دي، او په عموم کې دغه ژوندم خاطرې، ژوند خاطرې، او د دې تر څنګ بیا د ژورنالیستیک ماحول چې دی دا بیخي بیا بیل د خاطرو نه ډک دی. په دې کې خفه کوونکې خاطرې مشتوي، جالبې مې، خندوونکې مې. خو زما لپاره یوه جالبه خاطره دا وه، هغه د نور وراخوه. زه چې په کومه نوکرۍ باندې به وم، ما په اونۍ کې دوه نوکرۍ لرلې، اوس هم لرمه. سیشن به نوکرۍ مې وه، سهار به ما نه تخنیکي ملګری ډېر وختي تله، نو بیا ما د ازمون سهار خپرونه په ګوښې ځان کوله، هم به مې تخنیک کوو او هم به ما نشرات کول. خو تخنیکر ویلې چې مقصد زه ځمه او خپرونه در پاتې مالې سعید، او نشرات خو لا وختي پیلېدل، نو مالیزه ته لاړ شه خدای به خیر پیښی. نو دا لاړ دی، زه خپرونه کې ناستم، خپرونې ته لګیا یم، مطالب لړیم تیره شوه، او مثلا دې ته مې اوریدونکي راوبلل چې نیمایي ده اوس به سندره واورو، سندره هم پسې تیره شوه، د اوریدونکو لړۍ سلام کلام برخه راورسېده. دا هم دغسې مخکې سره لاړه او خپرونه مې راټوله کړه. مالې په اخیرو کې دا د جاوید امیرخیل لا سندره اورو چې نه نه جرګې مې ډېرې وکړې خو آشنایي نه مني. نو خپرونه مې راټوله کړه، ولې انتخاب کړه؟ ولا هغسې خوند یې راکړه که نه، خدا خو جرګو خبره.
نه نو کریکټر د جرګې ډېرې کړې خوښ نه نه من نه هغه موضوع بنې ولې سندر ډېرې دي او کله کله یو نیمه بدله سندر دیم پکې نو کله چې خبرونه تیر شو اوریدونکو راغی او په خبرونه کې مل اوریدونکو سره خبرې وشوي خو لږې ورسره اوریدونکو راغی مالې خبرونه داسې وخی چې تیر غوندې ده کنه د وای چې نشرات مکار نه کی مالخ رښتیا وای اول نشرات کار نه کی نو زدا سه غلې غوند شو مالک و د سره خبر خبرګی دا بنو خنش مالخ بس ان شاء الله سمیږي چې څنګه لاړم ترانسمیټر میو کو تاغه بند پاتیو او یو سات زماغه گی د اوریدونکو سره خبرې اترې دا بس او هیڅ خبرونه خبرونه شو خو چلم به دا او دغه خبرونه به بل ورځ خبره کړم دا زما لپاره جالب دا خفقون کې وقدر ته جالب ما دا لپاره جالب او تخنیکر ته ډیر غوسه وم مال سړی خو وای چې زما ترانسمیټر مینه ده ان کړه صحیح ډیر زیاته مننه کور ودان هله دا چې د لیدونکو اوریدونکو لپاره جالب لګه وګدا ودا خاطره خو خدای وکړي چې لنډه کې سره تا مننه کور ودان خیر درنو لیدونکو له نور همکارانو سره خبرې اترې کوه اول ته مخامخ یو بل همکارم ناس د سې درون ځان مصرف کړي نه پېم چې دروغ کمپیوټر کې ګوتی وي کار اختیار دې ته ورزو ته څنګه میګې زه سید وزیراند ان صاحب سره مشه ډیره مننه عابر صاحب خیر سه ته خیر سه ته کوي عبد الوکیل عابر زمک بل هم کار دی ته دلته کې نه زب استاد دې ځای ته واولم سیدا هغه چوکي برامخ کې کې سروري سه دلته به ودرې ته وکینو نو دا تا خبر نه ده نو عابر صاحب زمک یو بل ډیر تکړه فعال همکار دی د سره به هم لاندې خبره اترې ولرم عابر صاحب سره مشه د ازمن دریا مکالیزم مبارک شته باندې خو ډیر داسې چات کارم ډیره مننه خیر سه سلامات سه تاسو ته او ټول لیدونکو ته دغه د ازمن رادیو د دریمې کلیزې مبارکي وایم کور دی ودان خیر او سه وړاندې ځواک صاحب سره خبره اترې وشوي نور همکارانو ته بنوبات ورکو په دې خاطر باندې چې ټول همکارانو ته د نوبات ورورسي دوی مغواړي چې د مبارکي چیرې چې د لیدونکو او ریدونکو ته وخی نو تاسو سره کومه د سې جالبه خاطره ده تقریبا دریم کال لپاره تر دې غړې لازم سره کار کوي بل نو دغه د ژورنالیزم د برخې خاطرې زیات دي په اول وختونو کې تقریبا د نن 15 پکاله ممکن د دینم زیات مخکې ما خبرونه لرله دغه د زراعت په برخه کې بیا به مو وخت نه وخت دغه د بازګرانو سره مرکه کوله مطالب هم پکې خبرول بیا یو موضوع په غی باندې مو غختل چې د بازګر سره مرکه وکم خبر یو کم نو مازیګر ورغله ما غاز مخ په لارو ما ویل صبر اعظم د ریکارډر بم راوړم بیا به ولند مرکه وکولې بالکل صحیح ده هغه موضوع مې ورته تشریح کړ چې مقصد په دې باندې تکول شي ولې ستونز نشته کله چې سهار راغلم دته مې مقصد د کور دروازه ټک ټک کړ راووته بخي خو د چی سات یو مو کچ راځه کینم لیر مننه چاینس خم اعظم کله چې مرکه ته کینستو بیا په دې وخت کې مرکه راوخسته د چی د ریکارډر داسې وکړ ویلی ورورا کوچنی ماشومان را تر غاړی دی بندې کا نو ډیر جالب هر څومره چې ما هڅه وکړه چې د تقینات ورکم چې ته په کوم سیاسي مسایلو مخ سره بحث نه کوي هیڅ تون زنهشته ویلې کوچنی خلخانه را تر غاړی دی ولا که زدا کولای شه نو هغه و چې هغه مرکه و نشوه زما لپاره جالب و ځکه په هغه وخت کې د غاری کرډر یا د مایک کنه خلک ډیر سخت ویریدل یعنی هیڅ چم داسې زړه نه کاوه چې د کمرې مختراش یا پرادیو غک خبر شو ډول ویره واخ الحمدلله اوس اگستون زنشته د خوست یا د افغانستان په هر سیمه کې چې وغواړي مرکاو کې یعنی په لسګونو خلک پیدا کیږي چې دا د رسنوي ډیر ښه تاثیر دی په اوس وخت کور ودان ډیر زیاته مننه ډیر مننه ډیر مننه ان سب خوشاله اوسه خیر اوسه بس ته خپل کارونو ته دوام ورکړي زه به ورزم له نورو همکارانو سره به خبرې اترې کوم ولیدونکو د ازمن ژوندې استودیو ته ورننه وځه دا چې دا خو زما غږ پکې روان دی الله کا خدلته ما چې ژوندې استودیو ته ورننه وځه دا ته زمونږ نور همکاران هم دوی سره خبرې اترې کوم او درې همکاران دلته ناسي نو دا زمونږ ژوندې استودیو ده دا د کلیزې لپاره د سی ډیزاین شوی دا ګولانم راوړل شوی دی حیات الله محبت لغه اکثر آشنایی لري په فیسبوک باندې دلی او کوم نیوی لدلی دا چې اوسې درته
رسول محمد رحمان رحمانی زموږ یو بل همکار دی په نشراتي برخه کې کار کوي. د ترڅنګ تسل صاحب هم زموږ د نشراتو یو بل فعال همکار دی. نو پایله داسې کوم چې زه به دا د چوکۍ نوم بیخي تیر شم، ځکه اوس خپرونه نه ده روانه، تاسو چمتووالی نیسئ، لنډې لنډې خبرې ورسره کوم، جالبې خاطرې به فقط راته وایي او بیا به نو نور همکارانو ته نوبت ورسم. محبت صاحب سره اول خبرې اترې کوم. محبت صاحب، ستړی مشئ، کلیزه دې مبارک. ډېره زیاته مننه خان صاحب، سلامونه تاسو ته، ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته. ستاسو د ازمون راډیو دریمه کلیزه ډېره زیاته مبارک وي. ماشاءالله ماشاءالله، ډېره زیاته مننه. کور دې ودان. نور همکارانو سره موږ خبرې اترې وکولې، نو محبت صاحب تاسو لیدلی فعال خبریال په ازمون رادیو شبکه کې او تر ډیره په سیاسي خبرونو کې پاتې شوی دی. نو محبت صاحب، په رادیو باندې یا په خبرونو باندې ډیر ځکه نه تم کیږو چې هغه معلومات به د رئیس صاحب نه اخیستي یا نور همکارانو دلته خبرونې پر مخ وړي دي، معلومات مو لیدونکو اوریدونکو سره شریک دي. فقط چې د لیدونکو اوریدونکو وخاندي، جالبه خاطره راته ووایه، په ازمون کې د دا دریم کال پوره کیږي، جالبه خاطره ستا لپاره څه ده؟ دا سده چې رښتیا هم په دې درې کلونو کې ډېر زیاتې جالبې خاطرې. رښتیا دومره ټیټی او کنه زه ولاړ یم. ښه، زه ناست یم او تاسې ولاړ، خو که تاسې زه وم درېږم تاسې له مانه جګې، ماشاءالله ستاسې خو قد دی، نو څه ځواني ده، ستا وېښتان ښکلي دي او هغه ټپم ده کنه چې اول د قدر را سره سم کا. نو خاطرې جالبې دي والا، یو ځینې ډېر خلک وایي وړاندې نور ملګرو چې ژوند خاطرې دی، خو یوه جالبه را واخله. ازمون کې دام جالبه خاطره و چې ما او ځواک صاحب خبرونه مخته وړله، په داخل کې چې دواړه سره مروار وو او یو بل سره خبرې نه کولې، دا ډېره جالبه وه. بشپړه خبرونه هم تېره شوه، خو تا به ورته نه ویل چې ځواک صاحب ده به نه درته ویل چې محبت صاحب، او داسې هم نه سره ویلې. که ده به زما ټوکې ته وخندل ما به هم ورته خندل، او که ده ونه خندل ما به ونه خندل ده به هم نه خندل. دا جالبه وه والا، ډېره نور هم ډېرې شخړه په څه شي رامنځته دا د خبرونه په منځ کې کومه سندره چې هغه باندې لګ ورانه سره راغمال چې دا سندره اورو دی ویل چې دا ترختیا وای دی لګ سرزور دی. او بیخیز زیات سرزور دی، یعنی په وخت کې خپل غوښتنه در باندې منله. او نه منلې خو به هم نه خو سرزوري کوي. دا کومه سندره خو خول او د کومه سندره نه پیغام ما د هارون پچا سندره خو خول او د ویل چې دا نه نه ویل چې ګلنار بیگم باورو د ویل چې دا غ سندره اورو د برخنا عمل کومه سندره شنه بنگړي نه یو سندره واخ دا ټپیزه وک چې هغه ډيري خوخه دی اول وخت راوته وي او هغه وري اوري دي نو خاطره دم جالب اوس په یو زمزمه مو ته زمزمه وابیر سیب درته وکي زکه دای زمزمه نه لري کوي خا بیا بیا تل سیب وکي ډیر مننه کور ودان محبت سیب د سیب تاو شم او ښه لنډو کې خبرې خلاصوم. دلته ژوندۍ خپرونه هم پیلېږي. رحماني صاحب را سره ناست دی. رحماني صاحب ستړي مشئ. ډېره مننه نان صاحب، تاسو ته ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته د ازمون دریمه کلیزه ډېره ډېره مبارک وي او د لا غښتلتیا په تمه یم. کور دې ودان. دلته ژوندۍ خپرونه پیلېږي په استودیو کې. جالبه خاطره راته ووایه چې موږ داسې ورته کړ کې شو. ولا ان صاحب، خاطرې خو ډېرې وې، خو دا تقریبا درې څلور ورځې مخکې دغه آسیا جام کې کمنټري مکوله ته هم نه وې. یو نوې تخنیکار وو، فکر کوم لمړی ځلې و چې ما سره تخنیک ناس وو. نو تقریبا نیم ساعت کمنټری مې کړی د نشراتو بټن بند وو. کله چې د باندې لاړم، یو اوریدونکی میسج کې راته لیکي وایي وروره غږ مې نه وځي د باندې. کله چې د باندې لاړم هغه تخنیکر هم خدای شته ډېر خفه شو، ما هم څه ورته ونه ویل، ما چې انسان د غلطي کوي غوسه خبرې کړي نه والا، خو خوري مې ډېره وکړه. غوسه کوي څنګه سترګې برګوي د خوند شېبې وي. پنځه ورونه تا ته معلومات کېږي د پاور پلی ډېر بهترینه ورونه، او بیا سترګې برګوي نه، خو سترګې بیا مې هم د کمرې نه چپې دي کنه، یوازې تا ته معلومېږي. ډېره مننه کور ودان. سلامت شاند صاحب، خوشحاله. بل همکار تسل صاحب سره لنډې خبرې اترې کو. تسل صاحب ستړی مشي او کلیزه دې مبارک شي. ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته مننه ان صاحب، تا ته سلام او اوریدونکو ته هم، او د ازمون دریمه کلیزه دې هم ورته مبارک. کور دې ودان. تقریبا کال وخت به کېږي چې ازمون سره یو ځای کال به هم نه کېږي، خو نیم کال به کېږي، شپږ میاشت نیم کال کېږي. په دې نیم کال کې داسې جالبه خاطره څه پیدا شوي؟ ولا یو ځل شوي و، ان صاحب له ننګیال صاحب سره خپرونه کې هم زمزمې کې، بیا مایک خلاص و
ما غوریدون کې غږ نه راته زما غږ هم نه اوریده نو ما ورته ویل چې خو ته غږ پیوکه کنه چې غږ مې پیوکه کنه ننګیال ډیر زیات غصه شو چې خو پوهیږي چې ما اخلاق سي دا اوس بیا وایي دته د خنکر مسؤلیت دی نو یو ځل داسې شو چې چالان شو ورور خو چې خپور شو خپور شو جالبه ده زه او ته به بیرون لاړ شو دلته به نور همکاران راشي ژوندۍ خپرونه به ستا خبرې ډېرې جالبې دي ډېرې خوندورې دي ستا سره مې نور هم کار شته دی نو دلته راځه له خیره تاسو سره سره نور خبرې اترې ځکه کوم چې دا داسې بلبل غږ لري ښایسته غږ چې تاسو به اوس حق حیران شئ دا د راډیو غږ بلکې کاته کوي تاسو سره لږ زمزمه کوي شئ اما ته دي چې سهار کمپوز راځه کول هغه وایي ولا کمپوز بنوي ګران خو چې هغه بیتونه داسې چې موبایل کې یو ځل یو بیت یو سهار دي چې ویل خبرونه کوي زبر مہربان یم خدے نہ دے مہربان زبر مہربان یم خدے نہ دے مہربان سوکھڑم نصیبا لالے نہ دے مہربان سوکھڑم نصیبا لالے نہ دے مہربان زپر مہربان یم خدے نہ دے مہربان یو بل بیت مرکش ما تے راکڑی دو گلاب غندیاران ما تے راکڑی دو گلاب غندیاران ما تے راکڑی دو گلاب غندیاران چاویل سڑیا چخدے نہ دے مہربان چاویل سڑیا چخدے نہ دے مہربان زپر مہربان یم خدے نہ دے مہربان خدای وکړه ډیر ډیر زیاته مننه جر سو خیر اوسې امرت دسی تا او آصف یار دې بیکګراوند ته به ودرېږو همدا غذای ډېر ښایسته داسې رنګ یې داسې سور دی ښه سلامونه د تاسو ته او د لیدونکو ته خدای وکړي ټول ښه وایي او دا زموږ د دریمې کلیزې مبارکي وایم کور دې ودان بیکګراوند کې لږ شور ستا دی نو کلیزه دې تاسو ته هم ډېر زیات مبارکي کور دې ودان چې ستړیا مو وګللو او اورېدونکو لپاره مو جالب پروګرامونه پر مخ وړو اوس له ما ډېره مننه چې زه د لطام ډېره مننه چې تاسو لام ستړی شوی نه د خبرونو جوړ ستړی خو یم بس په زور لګ خدای انرژي مو د ستایلو ده کنه تاسو لام ډېره انرژي لره غواړي دغه تصویري پروګرام ثبت کړل ډېره زیاته مننه نو ستاسو به سي جالب خاطرات سي پازمن کې پازمن کې جالب خاطره یو خدای غو چې ما یو ورځ ریپورت وایلو هغه د هیډفون او مایک کوم بٹن چې دا ان کې یمانو ان کړیم دغه سم ریپورت وایلو دی وا ریپورت مې وایلو خو ثبت شوی نه و او بلې ما دا اورډیرا جالب نه ده داسې ما خبري ټول غټول موبایل و اوس جالب دا غته چې ما صفو کې انزور نه خبرونه تراغلم زلا گیم وایم سونه ولې شړې چې و مې نه و کنه شړم زلا گیم وایم چې د زرزری او زری خو ګورې درې ستړي ماشه خبرونه بل و ادبي خبرونه دا تاسو د نوول خبرونه د نوول خبرونه د غنه سپتیږي ما ژوندې ویل ما تاسو کولای شئ په دغه شمره برخه را سره او بل خبرونه هم وایي هغه هغه چپو کې انزورونه و هغه بیا نو ادبي خبرونه د اوریدونکو نه شعرونه لنډې بیتونه تلیفون په کرخه و یعنی خبرونه به سره تغیر کړي دا اوس هم دغه څه دی چې کله زه زرزری وزر خبرونه ته بیا م چپو کې انزورونه خبرونه ته البته کې نه ما نو می پلاس نه پلاس باندې لیکم بیا م دیږي زما غوښتنه دا وي چې ماته دی یوازې دی یو ټوب کمنټري وکړي یو ټوب کمنټ ښه د بیټ کا د بال بال رحماني صاحب چې بولټ کړه لګلته حکمت الله اقرار په منډه کې دی وګورو چې څړ ډول بال تر سره کی بال تر سره کو شاټ بال دی رحماني صاحب د شاټ هڅه کړی دا ایج دی او په ګل بولډ ما بولډ ویل ښه او ځل بیا دویم ور د پاره اقرار راغی او رحماني صاحب ورته مخ مخ ولاړ بیا په منډه کې د امپایر ور تیر شو دا غته یار کر بال دی او بولډ اوټ ډېر لې دا ملګری ته به مور شو دای خو مصرف ته ښه نو دای مصرف ته د سره لنډې خبرې اترې کو مخامخ تاسو وګورئ
هغه چې دی هغه ما سره مرکه نه کوي خبرې اترې نه راسره کوي دا سیف لازینار دی زه چې دته کیمره مخامخ کوم دی ډیر سخت بے جرأته کیږي د مایک تر شا ډیر داسې تکړه نو وصال صاحب سره لنډې خبرې اترې کو چې توجه دې بدل نه کړو وصال صاحب ستړی مشه کلیزه مبارک ډیره مننه ان صاحب تاسو ته ټولو لیدونکو اوریدونکو ته د ازمون دریم کلیزه مبارکي خوښه مې چې په دغه یو حالت کې موږ د ازمون دریم کلیزه مازو غګونه سره تا ولو اغل ته خو دی فکه وال ته خبرونه ژوندې روانه ده کې شک نشته دا دغه تخنیک بیا نه داسه د لکه د موټر ډرایوري او که ډرایوي نه غلط او کاغل ته نو بیا تلفات واړول نو ته یو جالب خاطره خو راته وې جالب خاطرې خو ډيري دي یو ورځ رادیو می تعقیب کړی و وخت نه وخت چې زه کلی ته ولاړ شم هغه ته بیا زه رادیو تعقیبوم عیار صاحب خبرونه کې ناستو سپو کې انځورونه پروګرام و نو د ویلې چې درنو زکونکو تاسو ازمن رادیو ته وایي او موږ سپو کې انځورونه خبرونه در وړاندې کوو دا زماله پر ډیره زکه جالب و چې دا خپل یو خصوصي خوانځي کې استاد دی امغه د ورځې زکونکو ذهن کې پاتې شي او بیګاته موردونکو د زکونکو ویلې خپل تخنیک هم داسې څه راغلی دی چې یو ملګری درته کوم خبرونه سپارلې او بالکل دی ورکه کړی نه داسې کوم څه نه دی شي خو وخت نه وخت داسې چې سره غوسه شو او تفاهم ښه ونه شي که نه یوه ورځ لان صاحب سره هم داسې رډ شو او رډ کېږم تو سره فلانجه راغلو که نه هغه کلیوالي سلام وویله ده ویلې ویلې دغه شور شې دی دغه د کرکټ ساوند ښې په ځمکه نو تاسو مصرفي وسال صاحب مینه نه ژوندې خبرونه ده کور ودان ښه وختونه لا مدان خیر اوسې بل نور همکارانو سره خبرې اترې کوو ملتیا مو وکړې راځه بل همکار حکمت اقرار سره خبرې اترې وکړو دای سهلا دی ته بڑے کې اوشه تی کزه راکت کې زل وړیا ما نل وړي ته ما سره ودرې ته ما کې ته سر کې غړو موږ دی ودرې کو چې ښه برابرې کو څوک څوک سايش او هغه نور لدون کې خپل قضاوت کوي چې څوک جګ ده اقرار صاحب حکمت اقرار د ازمن رادیو د تخنیک برخه مسول مدیر دی لاندې خبرې اترې ورسره کو اقرار صاحب کلیزه مو مبارک ډیر مننه نن صاحب لومړی تاسو ډیر مننه چې دا کلیزه په اړه مو اردته د دې په اړه مو څنګه په ګمو چمت کړی دي وسال صاحب په کې دغه ګراوند غږ لک ټیټ کای نو موږ مغلطی کو دلته وتا او نو موږ باران دی دی باندې زه نو موږ درته تک شوی دی یو خو جاده تور دی شور کې یا بل باران مو دزمن رډیو ټولو درنو اوریدونکو اوریدونکو ته دغه کلیز ډیر څنګه دی او زیات مبارک وایم کور دی ودان خیر اوسې د تخنیک مدیریت درس پرل شوی دی او تر دې په تخنیک برخه کې پات شوی له نشراتي ملګری دی جالبه خاطره ساده او په خپل فیلډ کې دی خاطره ساده ولا خاطره زیات دی بخي زیات دی ځنی وخت داسې وی چې کله زه په تخنیک ناس وم اوس خو چون مسولیت می دی ډیر وم پر رادیو کې نو ځنی وخت جب خو یدنی وی کله چې کوم همکار سره د تخنیک په برخه کې وم ملګری وم نو دوی خبرونه لایف مړي مخ ته نو ځنی جب خو یدنی دوی نه کیږي او ځنی وخت داسې هم کیږي چې ما یو ورځ لوبیز ډګر خبرونه نو لبیز دګر خبرونه سید وزیر احمد دغه قربو نو دای چې کله سیګنال ما پلی کا بګراوند مې واچ عموم کې تاسو سره پر یغه معلومات بیا نه تقریبا د خبرونه لز دغه هم داسې ما وغه کولای تاسو ښه او دا ځینې شوخی وي چې ما له نشراتي برخې ملګرو سره کولی او ځینې بیا داسې وي چې یو ورځ د اسفایر سره زه د تخنیک د برخې ملګری وم څپو کې انځورونه وه نو ډېر ستړی او ستومانه یو غلی غلی غږېده کله چې د وروستیو برخې ته ورسېده ما ویل ټایم اوټ دی وخت پوره دی نو خپرونه باید پای ته ورسېږي ویلې صحیح ده نو دا یې ډېر داسې په تب وایي خوبولی دی ګولالیو زده کوونکو نو دا د ګولالیو زده کوونکو خبره نه وه چې ما ته خندا راغله ته شي مخ روانه وه ویلې کابه بخای ګولالیو اورېدونکو
څوم هم کار دی چې بس عیار نه وسالم وویل چې عیار داسې وویل چې ګلالۍ زده کوم کاکا نو هغه وخت داسې ویل چې زه خپله درسره د تخنیک د برخې ملګری وم نو ما مخه مخ لیدم او ځینې بیا چې ما نه تېروتنې شوي دي د تخنیک په برخه کې وخت داسې و چې په لنډو خبرونو کې زدار صاحب صاحب ما په خبرونو کې سندره اچولې وه چکا ډیر چلی په وی سلما سي هنه وزي او لکوم ملګری ډیر راځي ټول ملګری او دلته چې زه کار کوم د ملګرو هغه خبر خور دی ښه چلند دی چې موږ یو ځای سره ستل یو چون ځینې وخت کار چې وي هغه خپل مصروفیت وي د ادارې لپاره خو ځینې وخت داسې وي چې د ملګرو یو ځای والی هغه بیا ډېر غوره وي خوندور وي نو دا 50-50 ده چې څه د ادارې لپاره او څه د خپلو ملګرو لپاره نو زه ډېر خوشحاله یم چې دا ډول ملګرو ترمنځ ځان ګورم او د دوی په منځ کې ځان احساسوم کور ودان ډېره زیاته مننه تاسو ځانګړې مننه چې خوري کوئ ځان سړی کوئ او ځانګړې خپرونې برابرې ده مننه باندې اوسئ ازمن راډیو د تخنیک برخې مسؤول مدیر سره مو خبرې اترې وکولې خپرونه دوام کوي ملتیا مو وکړې درنو لیدونکو یو بل تخنیکی ملګری چې په ازمن کې د تخنیک چارې پر مخ وړي او تاسو لري چې سره بلاتیا ممکن ونه لري یاره خو یو ور پریږده غږیږم نه ځکه د تخنیک چارې ډېرې سنبالې که څنګه ستړی مه شي خر اغلاس درته وایم او د ازمن دریمه کلیزه مو مبارک ډیره مننه انت صاحب په لومړی کې خو تاسو ته مرحبا کوي ورکلی او مننه چې ما ته مو بلنه راکړه او بیا په ټوله کې د ازمون ټولو همکارانو ته اوریدونکو ته د ازمون د دریمې کلیزې مبارکي وایم هیله ده چې د ازمون د څلورم کال پیل به هم په ښه بخت سره وشي کور ودان دلته هم خپرونه روانه ده ژوندۍ او بیرون ما وړاندې یادونه وکړه جنتور دی دا ته در سره واخله نو دلته هم شور دی بیرون باران هم شته دی نو ازمون سره څومره وخت کېږي چې کار کوي تقریبا داسې څه باندې یو کال کېږي تقریبا یو کال کېږي یو کال کې داسې جالبه خاطره دي ولا جالبې خاطرې خو هم څه بیخي ډېرې دي خو هغه ماته چې بیخي جالبې دي هغه به یو څو دانې ووایم تقریبا یو خو ما لومړی بستا جالبه خاطره ووایم اول وار مې چې کله ما لنډ د سات لنډ خبرونه چلول نو ته پریزنټر وې او زه تخنیکي درته ناست وم نو ما هغلته خپله دقت په دې و چې باید مایک زه ډېر زر بند کړم کله چې خبر ختمېږي زه باید مایک بند کړم تر دې چې زما څخه اواز بهر لاړه شي یا هلته شور بهر ونوځي نو ما به چې تا به خبر ختم کړو ما به مایک بند کړو بیا یو وار تا خبر لوست خبر لا ختم نه وای داسې جمله پای ته رسېدلې وه ما مایک بند کړو تا هم داسې خبر لوست نه غوسه غوسه شوې ده یو وار زه غوسه شوم زه خو ډېره غوسه نه کوم غوسه بیا ماته پته لګېږي چې غوسه نه کوي او کله چې همدغه د خبرونو د دسانته خبرونو پای ته رسېدل تا خو د پمنی اخیسته ما خو کدی خدای پمنی دی واخیسته هغه مایک ما در نه بند کړو کله چې بیرون راووت یو غوسه دی وکړه چې تر اخره پرې په ځکه درته کارځه ولا او بل وخت سره نه خبرونه و دلته کې بلونه لګ داسې جنجال پیدا شو نو ته زما سره تخنیکر وې کده ته یاد ما چې دروازه وشت خپل خمه په ډیره جالبه ولا او بل ایوا بل جالبه خاطره د کریمی صاحب درته خایم کریمی صاحب زو دای پریزنټر ول ارمل خبرونه ما ځی غره نه او زه تخنیکي ناستم کله چې خبرونه نیمه ته ورسیده د جاوید امیر خلکو ما سندره د وخت چا ورته واچو ما چې کله سندره واچا ولا پلی میکر ما خلاص پاتیو کریمی صاحب موبایل کې کېده بس आवाज خپل بهر وته عثمان خپل هیر دی دغه گاور مام خوزما اواز دغه سوچ مې خي بدلو نو کله چې کریمی صاحب بهر راووت وای خلکو راته ویل چې داسې اواز درو دغه دغه خو ډیر سخت مساو نو بیا مې دغه چې خاطرې ما ته بخي ډیر جالب وکنا چې یو څه سم شو هغه غوسه خو زته زنه شم کوي خو ډیر غوسه شو دغه یو ته وای نو رښتیا ده رسنیز بهیر او د دې فیلډ کې څو کار کوي هغه ته ډیر زیات معلومات کوي شي څومره ستونزې دي څه ډول خاطرې دي یو وخت ما ته خپله خاطره را یادېږي د شیخ زید پوهنتون کې غونډه وه د هماغې غونډې ته ورغلیم بیا مې تبدیله دا ویډیوي رپورټونه نو هر څه ماری کټ کړي وو نو دلته چې راغلم راپورټ مې کمپیوټر کې ولیکل استودیو ته لاړم غږ مې هم ثبت کړ چې بیرته راغلم ویل تاسو باید هم ریکارډ شې هغه فارمټ کې شو ډیمیج شوی وو هغه هر څه پکې وایروس ګرځېدلی وو نو ته هلته ډېر داسې اسیم ماشاءالله غنم رنگی نورم بس غنم رنگ شه ډیر زیاته مننه کور مودان ډیر مننه او تاسو مننه چې مبيدام وزګم را اوس مون خبرې وزګم کور ودان الله هم مبارک کور ودان نو درنولې دونکو
نور همکاران سره مغختل چې خبره اترې ولرو ځینې همکاران وړاندې شي دا زمګ مراسم خلاص ول دوی لخير لاړ نو ځکه دوی کارونه درلودل نو اتل سیب راغې اتل سیب اندر تک نو ما خو ته په اتل سیب جوړ په خیر څنګه خاص په خیر مننه څومره خاص ځان دې را جوړ کړې دی والا ډېر مننه اندر د بکی سو سترګې خوښې دې نن نه پیګم تاسو ته ټول وطن خپل دی کور دی ودان ډیر زیاته مانا یعقوب شاه اتل ازمن رادیو فعال خبریال او اداري ماوین پات شوی دی اوس وسره په زمن کې د خبریالې دنده پر مخ وړي که اوس رئیس نه نه اوس یوازې ویاندیر پاتې ده او غي کوم لکس ستې کوي نه هغه خو داسې شخصي بزنس چې سړی پهل کې بیا نو تا ته بالته بلنه هم در کې هغوی به هم در ځي هغه البته هلته به ورځې ته داسې نه چې دوی غږ وکړي او زما سره دا خبرې همداسې پاتې شي نو تقریبا که پخپله ووایي یعقوب شاه اتل به تاسو پیژنئ تقریبا نه لس کاله کېږي چې په خوست کې په رسنیز بهیر کې کار کوي فعلاً د ازمن رادیو سره مو وړاندې ویل د خبریال په حیث کار کوي دا زموږ تخنیکي ملګری د چوکۍ اسې د دیخوا دیخوا کوي چې ته خفه نه شي نه زه خو لکه ګیله درته ونه داسې چې ډېر نرم زړه لري نه زما زړه په دغه شیانو خو بیخي نه خفه کیږي اما په ډیرو شیانو زما زړه نه ماتیږي او نه خفه کیږي اتل صاحب یو به داسې خاطره راته ووایي چې په ټول رسنیز بهیر کې ډېره جالبه وي دا نه کاله د کار کړی دی او یو به داسې جالبه خاطره راته وایي چې هغه په ازمن کې داسې دا انسب چې دا د رسنیز ډګر ټولې خاطرې دي بیرون ملګرو سره ځانته خاطرې پاتې کیږي سټوډیو کې چې ناست وي مایک سره بیا ځانته خاطرې پاتې کیږي اما که ووایم خاطرې ډېرې دي خو زه به کومه خاطره ووایم نه پوهېږم چې کومه به داسې جالبه خاطره وي نو یو وخت څه خاطره وای خیر کده رادیو نه نشر شوی می او کابل کې وو زما د خبرونو وخت کمپیوټر مې راوخت او خبرونه مې ایډیټ کړ برابر مې کړل ټول مې جوړ کړل نو کله هغه د خبرې خبرونه پیل شو راغه خبرې سرلیکونه پیل شو او ورپسې دا د لند خبرونو وار چې راغې دوه لند خبرونه مې کمپیوټر نه ول وستل او بل اخره کمپیوټر را بند شو چې کمپیوټر را بند شروع را موبایل ته مې چې لاسرسی پیدا کړو هغه موبایل مې دفتر کې چارج ته کړو نو تر هغې هېڅ دغسې بهانه نه پیدا کېده که نه چې زه دې اوس یا وایم چې د برق ټاکان له امله زموږ نشرات بندیږي یا بهانه هېڅ بهانه نه جوړېده که نه نو هغه سرلیکونه مې چې لوستي وان صاحب د هغې نه په استفادې همدغسې د خبر شکله معلومات مې پیل کړل مالې ته راځه چې دا یو نوی بڼه مو وازموي چې دا څنګه پاتې کیږي او د ځان نه مې پیل کړل په هماغه ورځو کې نه پوهېږم کوم ځای کې یو بند هم جوړ شوی و نو په هغې مې داسې تفصیلي خبرې چې کولې بیا ورپسې یو بل خبر و هغه مې جلوست بیرته کمپیوټر را جوړ شو نو ته ومنه او په هغه لسو دقیقو کې پنځو دقیقو کې دغسې خولۍ را باندې را ماتې وروره چې دغه هغه به مو دغسې که داسې شرک به یې وکړو نه هو په ازمن کې د جالبه خاطره خو لنډه یې راته دا خاطره د ازمن ښه دا د ازمن په رسنیز بلکل دا د ازمن راډیو خاطره وه خاطرې ما وویلې چې رسنۍ یعنی نه درته یادیږي اوس بیا خو یو ترنم راته ترنم خو زما ستونی ته خپله وینې وروره چې ډېر ښایسته دی ډېر زبردست دی ستونی مې ګوره دا خراب دی ګوره دا ګوره بیرون څرمند که دا څوک دی چې موږ ته مزاحمت کوي ډېر مزاحمت ترنم خو نشم کولی غزل چې وو که نه یو شپه دې ډېر زمزمه کولو بینې فقط یو بیت وویل نه زمزمه خو زه کمرې ته خو بیخي زمزمه نشم کولی
او بیا خو انده سه زمزمہ کوم ځان سره پټه انا که دروازه شاته ما ته چوک پټ ولا اوس کډیر موه نه کوي او ډیره په سختي بیا که خاصه د خبرونه ساده خبرونه زمزمو ته زنګړی وای بیا به ما زمزمہ کړی وای ځکه بیا راګیر یو برخه دا چې زمزمیم پټی ښه یو بل برخه وټه کوي را ډیره مننه نور استړی کی نه نور څه پکې نشته یو زمزمہ پکې پاتې ښه سیدا بیا به رسخت سره واخلو ډیره مننه سر کور مو ده وچلې ګورره خیر سه